دا یو ملګری سوال کړی دی چې په بارمل کې مونږ مسکو امام سره شامل شو او زمونږ یو رکعت یا دوه رکعت ادا شي وي کله چې امام سلام وګرځي او مونږ پاسو خپل مزرا ګرځو مرستو بل کس راشي او هغه چې کوم دی زمونږ اقتدا وکړي او مونږ امام جوړ کړي او راپسې چې کوم دی نیت وتړي نو دا هغه موږ وایي ټیک دی او که نه نو دې جواب دا دی چې کله تا رکعت شوی دی او امام سلام وګرځېدو او ته پاسې دی نو دې کس ته مسبوق ویلی شي چې چا نه رکعت شوی نو د احنافو په نیز باندې د مسبوق اقتدا دا ټیک نه ده یعنې یو کس نه رکعت شوی دی د امام د سلام ګرځول نه پس هغه پاسېدو خپل هغه مز راګرځوي او یو کس راځي د اقتدا کوي نو د مسبوق اقتدا ده او د احنافو په نیز د مسبوق اقتدا ټیک نه ده نو لہذا کم کس چې د پسې نیت تړلی دی نو د هغه موس چې کوم دی دا ټیک نه دی که حنفي وي او د شوافیو په نیز باندې دا درسته ده نو لہذا که مسبوق پسې اقتدا کوونکې هغه شافعي وي نو دغه موس به وشي او که حنفي وي نو دغه موس نه کېږي د احنافو په نیز چې کوم دی د مسبوق اقتدا ټیک نه ده نو د مسبوق د هېڅ فکر نه دی پکار که چېرته د پسې اقتدا کوونکې شافعي وي خو دغه موس به وشي او که حنفي وي نو بیا دغه موس نه کېږي